لګ روایت لګ بدلو مته استاد نصرم اورم لګ توجه وغواړم دا نصرم دی افغان لاس ما ته یاد شي د سړو انغرو پراج او تاج کې د لوګي تندې بلا خپل 13 غاخونه خخ کړیو د پولو پټو بسګرو نیم پسونه سنبال کړي په دغه چروت کې ناسو چې قرضدار به ختم کړي کداغه پسونه راتلونکي وختونو ته سنبال کړي د بیسر نوښت هیواد ټول مکتبونه د جنو په وړاندې تړلې شوی دي ماشومان جنو د مکتبونو مخ نشلی دي د علم پوهه دانش خبرلوسی کوسي د جهالت په انتها کې د ژوند نه مرګ تیروي مرګ تیرول څومره لوی اذیت ده دغه اندازه څوک کولای شي د 18000 شهیدانو اندامونه په جنت کې ناس فکر اغستی دي چې خپل اندامونه وګوري د چا خپل نشتا د چا سر نشتا د چا لاسونه به درکدي د چا سینې ملاګانې وروکې دي د ډیرو کوششونو نه پس فرشته په دې وتوانې دي چې د داسې خلکو د پاره یو آزاد کمیشن جوړ کړي چې د هر چا اندام خپل مالک ته ورسي مالی دل یو مزدور چې د مینا بازار د خودکشي حمله شهیدو داغه صرف یو لاس په جنت کې ګرځیدو داغه د جنتی شناختی کارت کې مسله وا چې دغه کارت د چا په نوم کړی دغه لاس نه خپل نوم هیرو د جدید فورنسیک ساينسز ماهرین دغه کیس د 13 کالو نه سنجولو خو چل نه ورتلو په اخر رپورت کې فورنسیک ساينس یو ماهر په خپل رپورت کې لیکلیو دا رپورت واوري دغه لاس چې دغه لاس د هډوکو د طبي معاینې نه دا څرګند شوی دا چې خې لاس دی او د نړۍ په کوم واشت کې نور جسم غایب دی مونږ هڅه کوو چې نور اندامونه پیدا کړو چې ترڅو نور اندامونه نه پیدا شوي تر هغه دغه لاس په خپل خوا خزان ته خپل نوم کېږي او کداسي نشي کولای نو دا کمیشن تجویز ورکوي چې دغه پیژنګلو پورې دی دغه لاس د پښتون افغان لاس په نامه یاد شي ځکه چې قوي ګمان دا دی چې دغه لاس د کوم پیښوري پښتون افغان لاس دی کسو مونږ قوي شواهد نه لرو خو د نورو کسانو کیسونو نتیجو کې داسې اندامونه د افغان په شناخت رسیدلی دي لاس د کمیشن دا اداره کړی دا او په اپیل کې لیکلی دي اپیل واوري چې زه هلته هم به شناختم نو باید چې نوې کمیشن دې زما کیس جدي واخلي او ما سره دې زما د اندامونو په کتلو کې مرسته وکړي خو لا تر اوسه اپیل پینډینګ دی